بس هر څه ګران چې وي دي پاکستانی وایټ ان کریم باندې ټیکسونه لګی درې دي هغه ګران چې وي دي ګاټ الا براشي کنه چې دا غي جیب کې سوي اغي خېټې نه پوره کیږي نو مطلب دا د کپڑا به سوالي زنانه قسم لیک نړۍ را خبر کړی دي دکاندارانو په پي ټیکسونه هم سیوا شي وي بجلی بن نه من نه بن تھی زیاتې روزګارونه نشته دي بلونه را پسې خړ ډبل راځي او مینګای د ډیره زیاته مخکې چې زمانو سید سراج الدین بادشاہ پندو چوک گلپانا مارکیٹ بس هر څه ګران چې وي دي پاکستانی وایټ ان کریم باندې ټیکسونه لګېدلې دي هغه هم ګران چې وي دي چین خو هسې نه ګران دی که نه چې پاکستانی کریم هم حد نه زیات ګران شوی د اخیستو نه وتی دی بس په هر څیز باندې ټیکس لګېدلی دی او ډېره مهنګۍ راغلې ده که نه بلونه مخکې به 2000 تین اوس 4000 5000 6000 7000 روپۍ په دکان باندې بل راځي او سره گاکونه ماکونه شتم نه خلک ځان ته وړو والی او کدا کریم مریم ځان ته والی هر یو سیز ګران شوی دی خلک ډیر سخت پریشان دي او مشکلاتو سره دي بس د ټیکسونو د وجې نه زیاته مهنګۍ راغلی ده نو هیڅ گاک نه راځي کسټمر نه راځي دکانداری ته چې یو څه سیز بیس ځان ته والی که نه به ټول دکانداران همداسې ناست دي کپڑو حوالے سره به جان داسې خبره ده چې گاچ اله به راشي که نه چې د هغوی جیب کې سوي هغوی خېټې نه پوره کیږي نو مطلب دا د کپڑا به سوالي او دلته دکانداران دي هم دې دپاره ناست دي چې آیا گاک راشي چې زه کم از کم دوه روپۍ څلور روپۍ ته وګاټم نو دې مهنګوۍ سره بیخي د خېټې نه پوره کیږي دوایانې نه پوره کیږي باقي من بجلی بلونه شي هغه هم نه شو کولی چې یاره بجلی بل مونږ جمع کړو بالکل جی جیب نه کرئ بجلی بل شاګردان تقریبا درې میاشتې وشوې چې لږ اتار هم دک هسې خبره ده چې بیخي کار روزګار نشته بس مهنګۍ ډېره بېنتی زیاته شوې ده عوام هم پریشان کړی ډېر ګراني ډېره ده خلکو سره پیسې میسې نشته زنانه قسم لیک نړۍ را خبر کړی دي دکاندارانو هم خپه دي ټیکسونه هم سیوا شوي دي بجلی بل نه من نه بېنتی زیاتې ګران لګوي مونږ که نه کریم ولا که دکان نه وباسي ادرې څلور میاشتې وشي مارکیټینګ ډېر پټه پیرا واده ورس ورس ټیکسونه لګېږي هم لګي یو ایټم مونږ راوړو لګې یو هفته کې نن راوړو کنه مثال په طور 300 روپۍ کې ملاو شي او په 3.5 مونږ خرڅو بلې هفتې چې راوړو 3.5 مونږ کې مونږ ته ملاوېږي اگر بے انتی زیاد ورس ورس تبدیلی راضی اور گئی ہر یو شیز کی نو بس بے ہوتا کیوں گا لازمی چھیڑ میں ڈیر بے انتی زیاد کہے گا نا چھ سم رمونگ اور دوئے یقین نہ گئی یار دا شیز گران شے دے وینتا نا ما بلو اس پدی ریٹ وڑے ہو بے ہو پا مکی ریٹ لگے بس بے یونیم دا سی کڑو لے کسٹمر ہی خفاکو لے شی نا لاخ پل خرید تنا والو یا لشل روپے تاوانا ملو کو تشی نشی لے گا لے گا نا اڑے لے گا گونا با بس بے خفاکے نا کنا پکار سیکشن والی گا نا چھا ٹکسونے مکسونے مگلا ختم کی لگو ارزانی راولی دوبارہ بجلی کی بلنو کم لگونی من سر دغه وکی جی یو کرای نه دا روزګارو نه نشته دي بلونه را پسې خړ ډبل راځي او مینګای د ډیره زیاته مخکې چې زمونږ سونه سیل کې دلو دغه په نیمای باندې سکه دغه په دوت په 60 نه زمونږ هغه سیل نه کیږي وسو زمونږ حکومت ته دا مطالبه ده چې دا مینګای ختم کی او لږ ارزانی راولي پوښوي او دا ټیکسونه کم کیدای بجلی هغه باندې پوښوي او زیاتره خلک د بجلی نه او د مینګای نه ډیر زیات پریشان دي.